قلم دوستانو زمونږ همکار اسام احمد قلمیار بیا هم د ښار یوې څنډې ته تللی او موږ ته به لایف ګزارش راکوي. قلمیار صاحب، نن په دې باراني سهار کې نه پوهیږم چې د ښار په کومه برخه کې به وي او د هیوادوالو سره به د دوی په کاروبار، د دوی په راکړه ورکړه او د دوی په بازار موندنه باندې بحث کوي چې دوی توکو ته څومره بازار هلته پیدا کوي. همدارنګه د هیوادوالو سره به هم په دې باندې خبرې کوي چې څه اخلي د روژې مبارک کې په دې اتلسمه ورځ کې په ښار کې په څه باندې بوخت دي. قلمیار صاحب، زما مینه او سلامونه ومنه، هیله من یم چې جوړ روغ وی او ښه راغلاست تاسو ته وایم. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران کمال صاحب، تاسو ته تخنیکي همکارانو ته او ټولو هیوادوالو ته سپېڅلی رب دی زموږ او ستاسو د روژې عبادت قبول وګرځوي. بلې کمال صاحب، د زه د معمول په څیر باندې نن هم د کابل ښار یوه څنډې ته راغلی یم ارزان قیامت ته، چې دلته هم د روژې په راتګ سره او هم د اختر په رانږدې کېدا سره هیوادوال هټۍ خلاصې کړې دي. په دې سهار وختي کې کاروبار کوي. خوشبختانه اوس چې اسلامي امارت راغلی دی، پر جانان افغانستان باندې سوله حاکمه سوې ده، نو هیوادوال په ډاډه توګه باندې خپل کاروبار مخ ته وړي. یو خبره دا ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک دی، هغه وایي چې د درو کسانو دعا نه ردیږي او الله ته ډیره مقبوله ده. اول دا ده چې د روژتي دعا، دوهمه د عادل باچا، او دریمه دعا د مظلوم دعا. نو هیله دا ده چې هیوادوال په دې روژه مبارکه کې عبادت ډیر وکړي، دعاګانې وکړي، او هیله دا ده چې د مظلوم ازار وانخلي، قیامت فروشي ونه کړي. نو موږ غواړو چې نن هیوادوالو سره خبرې اترې ولرو په دې اړه باندې چې کاروبار یې څنګه دی او اختر ته هیوادوال څه آمدګي لري. بله قلمیار صاحب، مننه کوم چې د کابل ښار د احمدشاه بابا مینی سیمې ته تللي او هلته د هیوادوالو سره خبرې کوئ، او فکر کوم په شا کې مو هم هغه کاروباریان ولاړ دي، هټیوال ولاړ دي، دوی سره به خبرې کوئ او خلک دي ښته پورته کېږي. او د کوم ځای چې تاسو انتخاب کړی دی، دا ډېره ګڼه ګوڼه سیمه ده، دا دویمه څلور لارې ده فکر کوم. نو مهرباني وکړئ قلمیار صاحب، ستاسو ښکلي ګزارش ته په تمه یو او اورئ. پر دواړو سترګو کمال صاحب، بلې نن خوشبختانه چې په تېرو شپه کې هم باران ورېدلی ده او یوه ډېره باراني شپه موږ تر شا لرله. الله دې وکړي چې دا کال یو ښه آباد کال ولرو، ځکه چې هیوادوال ډېر دې ته امید لري، دې ته په تمه دي چې کال آباد واوسېږي، تر څو زموږ او ستاسې کروندګر په دې سره بیا ډېر زیات خوشحاله کېږي. نو دلته دوکانونه ماشاءالله ډېر زیات دي. زه به وګورم چې کم دوست دا شیبه پر خپل دوکان او پر خپل کاروبار باندې ستا، بیا به هغوی سره خبرې کوو. بح بح، ښایسته چپلکانې راوړي دي د اختر دپاره، خو دوکانداران سهار وختي دي، تر اوسه لا نه پوهېږم چې چېرته دی، په کاروبار باندې نه پیدا کېږي. په هر حال موږ به داسې ځو، هیوادوالو سره به وینو. سلام علیکم وروره. سهار جوړ خیر، صحت سدی؟ جار دې سم ډېر زیات مننه. ستاسو نوم راته وایس. زما نوم رحمت الله د ارزان قیمت اوسیدونکو او دکاندار دې. رحمت الله، رحمت الله. الله خان څنګه؟ شکر الله، زندگی څنګه تیریږي؟ شکر ده وروره، خدای الحمدلله. تاسو روزي سره څنګه یاست؟ والله شکر ده وروره، جانه تیریږي الحمدلله. سسي قسمت او نصیب ان شاء الله غو کی؟ ان شاء الله، ان شاء الله. یو څه مخ کې راست مودانکار په ویناسي وای لمر باندې تصویر. څومره وخت کیږي چې کاروبار کوي؟ وروره تقریبا یو دولس کاله کېږي چې دوکانداري کوم. ډېر الله، دا دولس کاله دي دلی تیر کو که مختلفو ځایو کې؟ نه، همدلته یم، دا دولس کالو کې همدلته یم. صحیح. ښه خبره ده چې دا د سهار وخت کې راځي کار کوي. احساس او فکر دې څه ده اوس؟ خدای دې شکر ده، سوله هم راغلی ده، امنیت راغلی دی، او ستاسو کاروبار څنګه ده؟ هغه څه چې نصیب یې هغه رسېږي که څنګه؟ والله شکر ده الحمدلله ورور جانه، څه چې نصیب کېږي هغه درته رسېږي. ډېر الله. د اختر په راتګ سره مو اختري توکي برابر کړي دي، څه مو راوړي دي که څنګه؟ ان شاء الله سچ واسطه تاوان نه یغه خو راوړو، ان شاء الله کوشش کوو سچ د الله رضا یغه زموږ برخه کې رسیږي. ډیر الله. مشکل خو ان شاء الله نست دي سیمه کې د امنیت لګات څوخ ساره ځي څوخ ته پرماشان دلی ما خام خو سروجه د ترن 15 بجې پورې ویا چې
بوجګي هغه تر نا وخته پورې امنیت فضل د خدای د سمه ده مشکل نه فضل خو عزت من سي استاس په کاروبار کې دی الله برکت واچي ژوند اوس خیر اوس ډیره زیاته مننه د سیبه نور هیوادوالو سره هم غواړو چې ووینو خبرې تر اجکا کڅنګه خیمه پزل درته وایو خیر اوس چې پزل الله سودا په سیره وته لکه کوم دکان لري دلته را وته لم کتابشي اخلمه مکتب چانو ته کتابشي او ان شاء الله روجي سره څنګه خیاستو ان شاء الله تیریږي او تیری ولې قبول کی دعا وکړه امين کی امين کی سیدا اوس خلک اختر ته مادهګی نسی څنګه دی کاروبار خو ان شاء الله دغه خلګور روان کړی دنو نو روان دنو فضل الله دنو کاروبار خو مزه هم نسته سما خو خدای روان دنو امنیت مهم ده کنه د مهم امنیت خو ده ان شاء الله مهم خو ده په ژوند بالکل ډیر الله عزت من ته اجازه کا جوړ تشکر د سینور هیوادوالو سره هم خبرې مخکې مې د چپلکو یادونه وکړه چې اختر پر اتاک سره که تاسو دلی را لاس شایسته چپلکی به درکوي ان شاء الله ارزانه بم او اختر د پاره نور خوشاله د پاره چاکلیټ همسته راځي را تاسو لږ وړاندې راسي ورور کا جوړ خیر سر خیر شکر دل الحمد تاسو سهار دین په خیر خیر اوسې بالکل مې ربري تاسو دکان مش کم یو بللې سو دا کړه دا چپلک کرا چې دا ودا وړا څومره وخت کیږي کار کوي دلته یو څلور پنځه کال کیږي دا څلور پنځه خو بیا څو کیږي بیا نه کال کی پنځه کال او پنځه کال همیشه مو دغه مسلک دا پنځه کال کی مو دا جنس راوړي کی مختلف راوړي همدا مختلف جنسونه راوړو وطني راوړو د نور وچنی جنسونه هم دي ار جنسونه راځي وطني راځي ادب مل دینه دا او چې خاص د چپلکو کاروبار همیشه تاسو کوي خاص د چپلکو کاروبار کو اوس په ډیر کې وارد هم یاس نو پیږي چې دا شدي دا بیکار او هغه من خو وارد خپې پوي گو دې کې بیا پکر کوم زیاتره دا د او داسه د پاره استعمالیږي هغه د پاره قیمت یې څو ده دا سل په یمشته ده 500 مشته ده 200 مشته ده هر قسم جنسونه شته ده لوړ ترين قیمت ولای څو دي هغه 200 روپۍ دي دغه یو دي د دې شواله څه ده دا چین نه دغه کیږي وردیږي افغانستان ته څه دې بیا کیفیت خره او دا کیفیت به ډیر خره او بیا پاین ترينه به بیا دا او دا به وطني دي دا د وطني دي دا ټول به وطني دي خدای دې ورځ داسې راولي چې داغه 200 افغانۍ ول قیمت ول دا 500 بالکل صحیح او دغه صحیح خبر دی او ان شاء الله ځکه دا افغانستان جنس ده زموږ ستاسو وطن ور باندې آبادی بالکل صحیح خبر ده همسه ده ول کاروبار خو ان شاء الله سره بالکل خسته روان نه خام نه ته کاروبار خو صحیح روان نه بالکل ول سن ان شاء الله خوشاله دي هیڅ مشکل نشته خدای شکر ده ستاسو کاروبار کې برکت وي ابرین دی چې هوادوال راوځي کاروبار کوي دا تر ټولو خوش خبری ده دا تر ټولو شکر دی دلته بیا وچه میوه ده اختر تک چیرې تاسو نږدې را لسنو ارزان قیمت ته را لس بیا له خیر سره وچه میوه ان شاء الله نه پوهیږم چې دوی به قیمت پروژه کې ارزان ارزان قیمت ارزان قیمت کې به څنګه وضعیت په اصطلاح باندې قیمت به خرڅ وکړي ارزان ولا دلته مال نه ارزان دي سکل به سکل به به خیر ارزان دي شکر ده نو درته وایي چې ستړي مې سیاو سار نه تا سره مې سیاو تاسو نوم راته وایي محمد یونس محمد یونس خان څومره وخت کیږي د وچ میوه کاروبار کوي یا 15 شپه کال کیږي بیا ما خبره سو 15 شپه خو یو لس کیږي 15 کال خالي سيده ان شاء الله خپل روزګار کم کار چې کوي خوشاله شکر الحمدلله بیا خې خوشاله کم ځای نه زیاتره میوې دا د افغانستان دی او که د خارج نه نه ډېر افغانستان ده کم دی سړي یعنی ډېر د خپل وطن ده دا خپل وطن څه خبره ده دیس خوشاله سوم مخکې یو ځای ورلم یو چپل کې راوښو ولې 200 افغانۍ والا د بل وطن وي 500 افغانۍ والا زمرج به مول خدای دې وکړي چې زمرج ده په 200 وسی هغه په موږ مال نه خټوله خپل وطن دي چې خارج نه ست د ورچې نه لرو عین هر څه وطن دي او سر وکال د وچ میوه کار کو کی وازی نه نه سر وکال د وچ میوه کار کو اوس په مشتریانم لرینو او خو دې شکر الحمدلله به په کاروبار کې اعتماد ټولو مهم ده او الحمدلله نه به خې کده شکر ده کاروبار نه خوشاله یاست شکر الحمدلله به خې خوشاله سار څو خرځي ماشم څو بس سار اته به جرازو ما خام بس اوس 15 بجې نه مخکې مخکې 15 بجې زو یعنی او اختر پر اتاک سر به بیا لږ نه وخت و نه وخت زو بیا عزت من سي زه خوشاله يم چې یو ادوالو کاروبار جوړي زه خپل خوشاله کېده خیر اوسه مننه جوړ اوسه خیر اوسه صح ډیر زیاته مننه هیوا دوالو سره دا وز مش خبري چې څو خبري مو در سره دلو دي دا نه پوهیږم چې د دوی به کرایه څو ده استاد
ستړی مسی خیر ستړی شکر ده لاس روپی تر کومه ځای پورې سواری رسای دا 15 بلا سوارسم شپارسم ډیر الله ډیر الله شاته سیلر لار ورکه نو کاروبار نه خو انشاء الله خوشاله شکر الحمدلله قسمت چې بیا غو رسیږي غو رسیږي اوس زنه پر نه چې پر بیکاره سړی روزه شتیرج کې پر کارګر سړی کارګر وانه کنه اڅو چې بیکاره ورغړه واوډره واوډه بس ټول ورس په خو باندې تیرې بالکل او حلال رس کو روزي خو معلومه ده چې عبادت ته بس عبادت صحیح ده خاطرې به ډېرې لدې خپل رخشې نه نور لري کنه د چا غوټه پاته سوی د چا موبایل پاته دا خو راضي پکې نه د ژوند خبرې شي خاطرې ډېرې دین لري که خدای مکر ترخی خاطرې نه خې خاطرې اخترت خو انشاءالله ماده کې لري الحمدلله سره تر اوسه دې دا سودا کړې مزدا کار نه کړې صحیح حلال رس کو روزي قربان سمه دا له سره تر اوسه سودا سوي د هغه څوک چې په کور کې پراته دي دا یې شل افغاني دا یې دېرش افغاني دا یې څلوېښت افغاني دا یې پنځوس افغاني دا یې شپېته اویا افغاني اویا افغاني چې پنځوس افغاني خو انشاءالله الله مهربانه چې دوی ته پاتېږي بس تر بېکاري چې پنځوس نورې تر مازګره پیدا کړي سل افغاني سل افغاني کور کې دونه څه کولی شي چې بس د یو نفر دلیل جوړېدلی شي چې نن مې کار وکړي عزتمن سي لاره ده وخت مو نه ضایع کوو دلته هېوادوال سره راجمع کېږي نو کمال صاحب رش جوړېږي موږ نه غواړو د هېوادوالو مزاحمت وګرځېږو دا اوس موږ نننی ګزارش چې تاسې ته مو وړاندې کوي د هېوادوالو په کاروبار کې د برکت وي څنګه چې ما خبرې ورسره وکړې دوی په دې باندې ډېر خوشحاله دي وایي چې خلک اختر ته آمادګي نیسي او امنیت هم تاثیر مثبت کړی دی نو موږ انرژي اخلو چې هېوادوال په خپل کاروبار کې خوشحاله وي راضي وي ډېر مننه کوم قلمیار صاحب واقعا هم ښکلی ګزارش او د هېوادوالو سره په بیلابیلو برخو کې خبرې وکړې په ځانګړې توګه څوک چې رشکه چلوي دغه سره مو هم خبرې وکړې او په احمد شاه بابا مینه کې رشکې زښته زیاتې دي تاسو بلیدلي وي چې په نورو سیمو کې دومره نشته دي نو ښه سهولت یې هم د دغو سیمو خلکو ته برابر کړی دی او تشاد یې هم زښته زیات دوه ننګرهار ده بس دلیل چې راسې هغه دوستان چې مهرباني قلم یا هغه دوستان چې ننګرهار ته ژر نسي تلای کولی شي دلیل راسې د ننګرهار مینه یې ورباندې ماتېږي ځکه دا دوستان هم ټول خواسی د ننګرهار دی او شپ د رخصوم ټول د ننګرهار دی اجګه کښه السلام علیکم سحر په خیر سال د جوړ جوړ خوې الحمدلله تاسو خیر روغ زندگی مهمه ده کنه ده له هر څه نه خو علاقه سالمه فی الجسم سالم تر نه سرمایه صحت ده نو د ټولو هوادوالو څخه غواړو چې د غزرغونتیا د خار کې پاکوالی د شار کې مهمه ونډه واخلي ځکه دغه زموږ تاسو لپاره صحت ډیر اړین ده نو د مادیاتو څخه موږ ته معنویات مهم دي اړین دي دغه سي احساس بیا قربان سن چې پر دغه حال باندې چې خپل هم په دواړو پښو نه سيتلای خو بیا د شار غم در سره ده نه بله زه خو چې سحر را روان سم له دولزه شارک څخه راځم د احمد شاه مامن دویم چاري ته بیا په دې ویل چیر راځم دلته د دوستان ډیره ما پیژنې کریډیټ کارت او انټرنیټ فالولو دغه غکوم نو نو ولې معلومات نه توانه ده عجب خبره نه ده ځینی روح کسان موږ لرو کار نه کوي خو ځینی چې خدای ما کړل لکه تاسو چې غوي په تن باندې درست نه دي ما غوندي غوي به هم مت لاس نه دور کوي خو زه دا وایم چې بل خصوص زه د دوی لپاره یو ولګوي ما معلومات محدودیت نه ده معلومات نه توانایی نه ده باید هر څړې چې حرکت لري خپل انرژي په مثبت اړخ باندې مصرف کی داسې لاس چاته وګ نه کی چې ماته خیرات راکه ماته سوال راکه باید یو کار وکړي زبردست یو ما خیر خبره سی مایوسی کنه به همتی تر ټولو غټ معلولیت بللای سي بله لټول نه لوی معلولیت څه ده غته د خدای دی نکړي ک سړی بیکاری وزګاری نو هغه په هر چی باندې احتیاط کېدل سي ماتات کېدل سي سل مرز ده بیکاری لوی مرز ده عزتمن سي ډیر زیاته مننه لار کې ده نه دي درو مشکل نه درته جوړو جوړو سي کمال صاحب ډیر زیاته وبښي ما خوده مخه خبره کوله خو لڅی کاکا می ولې دی دوی پر همت دی برکات وي نو ما په کتی تصویر یو خبره لدینه ده کولې چې موږ پر دې روغ غل باندې باید هم د الله حمد او ثنا ډېره زیاته یاد کو او د دې تر څنګ بیکار باید وخت تیر نه کړو عزتمن سي چې موږ ته مونږ نن سار وخت پر سات راکې د مامور په څیر باندې ډېر مننه کوم قلم یار صاحب دې کاکا په همت بیا هم آفرین وي خوشحال باباوی څو د توان رسې پلوې دریاب کې اوسه په ویاله کې د زوال وینم نه هنګ نو لا تاسو هم ډېر مننه کوم قلم یار صاحب خوشاله اوسئ